ستړي مشر ډرامه وه ادم ارور چې جوړ شوی هغه چې کوم دی محمد رسول نوم یو خنو تاسو شینو ماما په یو ځای کړم دي ډیر کم کار کړی کړم دي دا څه ډرامې م کړی لکه شوکت صاحب سره پی ټی وی کې بل لکه خدا به یو رول زم بل رول لکه م په یو ډرامه کې کار کړی دی خ کړم بل لکه ډیر دسه نه دی کړی کم کار دی رور چې مون ته کال کړو د شکریا ادا کوم اجي میرم الله دې بالا رور خو شاله سه هغه دا غسر محمد رسول نامه و محمد رسول ډراما کې یو ډراما کې تی د بډا خپل نوم محمد رسول او په ډراما کې سينومو په ډراما کې خو دما دوران شو دا غا شپسن کو داسته نه شپسن نو شینو ما خیر دی لګو اې دوانه لګو هغه و زاز به سره وکړم دا خاص دی بم روز شي ډراما لا لا دا کور خالد نو دی لچرته سه غم پکار دی چې څوک راشي کنه خلی پخلی دا پاره نو خو کور خو خالی ده خودم سوچ با کرده چه ده کور تا سوک رازی خو پا پیسو برازی لالا از خو نرازی کنه نو لالا دیر و خوش خو یا زن لده و که یا مال سی چل و که ده نغره دیر سور ده کنه با چه سور ده تا تا چه سور ده تا لرگی روڑا او بس ده بیده تا اور بلکه ما چه سور ده مرا چی با خبره که لالا تا سر و سی دلم اسی سخت خبره ده نه لالا پا تارا خبره بده لگی نو گور خبره ده ده زرده شو پا تما تما نزان لغم که او نماله ده زور با تی زور با دی آقا پلار و نیکی نه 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 لالا نو ده خو زوانه ما کنه نو خیر ده کنه نو زوانه زوانه خو مرا ده سی وران گون نیره تخکاره تاسو دی تلالا وی اوغی تاسو تلالا دا دا چې ته ما غبل رور مشری زغه تلالا او هغه هم تاسو تلالا وي نه هغه ما ته دورانه وي خ دورانه دورانه خو ما زګه ته تلالا وي لو چې نن سبا سو کم دان من چې زه بوډا یم چې زه بوډا یم هر سړی وي زه زال دا ډایلوګ ګوره دا وداوت اني سکریپټ تاسو چې دینو دومره زبردست یو غوي کنه یو سین کریټ ک او بوډا زال